زه عبدل وکیل سایبر پښتو د طرفنا تاسو ته ویلکم. مقصد تاسو ته بیسیک نیټورکینګ خودل دي. پہلا چیپټر انټروډکشن ټو نیټورکینګ یا انټروډکشن ټو کمپیوټر نیټورک. These are types of computer network, topologies of network, OSI Reference Model. نو دا ټول theoretical topics دي چې به موږ ډیټیل سره یو ډیسکس کوو. د سره networking device کوم ډیوایس په کوم لیئرز باندې دی او د کوم ډیوایس کوم یو کار دی دا ټول به ان شاء الله ډیټیل سره وایو. میډیم یا میډیا دا موږ سره بیا ګایډډ او انګایډډ یا بانډډ انبانډډ دا به ټول ډیسکس کوو. آی پی ایډریسز ورژن 4 ورژن 6 دا دواړه به ډیسکس کوو. سبنیټینګ دا سبنیټینګ چې دا لګ میتھمیټیکل ټاپک دی نو دی کې به میتھس طرف ته ځو. switching or routing دا دواړه به تیوري پلس پریکټیکس سیکورټي بیسیک ټربل شوټینګ او ورسره network threats and mitigation